لكي بزانو خبرك عم ما قرزي كده جاناس را عسي نجي تقب لك يوم ما بچه تقول يعني ما جاناس بيسان سم سپیده پا هر دوی تمی جی دوی سم بدلام کما او یار بیٹے گی تاکی سوپر سٹار دے او زبا غریب سڑی اس لبانی سوالونا او سوالونا السلام علیکم ګران کتونکو جعفر شاه درویش ما یو ځل بیا راغلیم خیر آباد ته دلته کې دا احسان ارمان صاحب سره زما یو ځل بیا ناستی را جوړ شو ډیر ګیلمن دی ډیر خپه دی او په خپل تیر ژوند باندې ستومانه خوم دی چې ما څومره وخت دا خلک وخاندول او د دې د خوشحالۍ دپاره ما څه ونه کړو تقریبا چې ما داسې قسمه شعرونه هم وی د دې د خوشحالولو لپاره چې ماته پکې کور کې مسلې هم جوړې شوې خو بیا هم چا دا ونه وی چې زه د احسان ارمان خوا ته ورشم او د هغه د ژوند تپوس کوم چې نن سبا په کومو مشکلاتو کې راګیر دی نو مونږ راغلو ملاقات مو سره وشو ډېرې ګیلې او کې واړو چې دی نه څه شعرونه هم تاسو سره شریک کړو او د دې چې کوم ګیلې دی هغه به هم را مخې ته کوو راځئ چې ملو شو احسان ارمان صاحب څنګه ژوند مو څنګه روان دی خیر جی شکر الحمدللہ مزیری شکر زیاب رہے بس خاص سفراب نمیان زیاد تیاب رہے بس مزا مزا خاص نشتا گزارا روانا جوان باندے مکمل ستومانے جوان سکے جی بودا پاکستان میں بدلے گی بودا دنیا نے بدلہ تو رہے آو رہے دا سے حالات شروع رہے آو رہے سکے جی دلی خلق تا گورا مو پر زان تا گورا مو قسم میں دے پخدے جی دا څنګه حالات سره طریقې روانې دي زما په ویډیوګانو خلکو پیسې واغتې خلکو پیسې شته مې جوړه کړي او مونږ دغسې په خپل ځای پاتې یو د دې داسې کار څه فایده ده مونږ د مونږ تپوس والا څوک نشته مونږ د سپورټ کوو والا څوک نشته چې څومره مو چا سره ښه کړي هغه الټه چلېږي او چا سره څومره ښه کړو هغه به الټه راغورځېږي نو بس الله پاک دې خیر واچوي احسان ارمانه ډېر خلک تا خوښوي تا سره ملاقات کول غواړي وجه دا وی چې ته ټایم نه ورکې اصل کې ګورم ما چې کوم خلک ورته ټایم ورکړم هغه ما لري پاره سو غلاولې چې دا نو خلک غالي دې ما لري ټایم غوړم ما دا غف یو بګې نو ما چې چا ته ټایم ورکړم هغه ما څه کړی دي هغه ما دې پر یو نه یو روپې را کړی دې را څه کړی دې را پیسو هیلپ کړې دې نو هیلپ کړې دې نو زه پتا چې دغه سره څه کوم اخرې نه دا سریا ملانې بس نو نه پښې نه یو سوشل میډیا والا نو میډیا والا یو ته هم ضرورت دي چې ما ته شي ما سره انټرویو کی یا ما سره نو ټیپ مې ځان نو ور کوم او نشه تا شاعری ور کوم ما ته چا سره خپل کار کې ته چې ما ته کې فائدہ نشته چې او شي کی شاته فائدہ ته یا کار سره نه کوي بیا ها دار ته مصروفیات د سې دینن صاحب سکه ما ته خپل یو نشه کړه او هغه چلو برا چلو ما مزوري به کوم او نه دلته کې ما ډیر ویډیو والا خلکو ته مل جمع را بس مو سره سو هیلپ ضرورت دي تاسو کرا مرګتیا دغه نه کوي پیسو پیسو مالی ضرورت یې څوک نه کوي نو څه ضرورت چې بیا راځي موږ سره انټرویو کوي یا موږ سره کوي نه داسې یا موږ نه سوشل میډیا کې شعرونه غواړي نه پیدا نشته څوک چې تا سره ملاویدل غواړي ستا مینوال وي دا غي وسره چې تا سره خیل کول غواړي رابطې نمبر ورته وایي نو زه خو یا په دغه یو مخ په پوره په پاکستان کې ما تقریبا په سوشل میډیا باندې 2018 راغلم 2024 شو اته کاله ما وځم پدې تاسو کال کې حکومت څه ونه دي چې ما ته هیلپ کړي خیر دنیا دنیا دا کوس پکې چې پچا و دغه په ګرام کړي نو بیا هیلپ کړو هغه د خپل نمبر ور کوم ما سره باغی را ویتو کې ما سره بیا سه هیلپ کړي یا به سه وسو یا نور څه ضرورت دي اگر سره کړي نو هغه بیا ور کوم دا نمبر باندې ما سره کانټي کو زادي 0317 09 15 984 دا ما خپل نمبر دی چې او 24 غټي کولاوي 0317 09 15 984 په دې باندې ما سره ټول شپه ورځ کولاوي به چې څه پرابلم یا څه خدمت موږ درې بیا وای او رابطه را سره کوي دا ما سره خپل ذاتی نمبر دی ملګرو تاسو ورته د احسان ارمان ژوند اغا ډیر د مشکلاتو سره مخ دی اوس خوم دی د مصری خانی نه د رکشر روانه کا ماته ویل چې یاره په قرض باندې می پدی کی کار وکړو نو د غربت سره مخ دی که څوک خوم د سره مدد کول غواړي رابطه سره کې دغه نمبر تاسو ته ویلو خا ټاپک بلک چینج کو موډ به بدل کو د غمونه فکرونه بشاته کو غواړم چې ملګرو سره شریک کې
بس موږ به څه شریکو خاورې یو شعر و که نه وایي ښه ده چې ورانه شوله دومره ضروري خو نه ده ښه ده چې ورانه دې کړله دومره ضروري خو نه وه د مخامخ سترګو یاري وه څه یاري خو نه وه چې پکې مدام ستا د ګټې ته وایه سوچو یاره دا زما زړه و څه دوکانداري خو نه وه او زما طرفه دا ښکلې زبره شپې شعر جوړ زما طرفه یو زما ډېر خاص پوخ او مینه ناک ملګری چې د شپې مې په کار راځي د ورځې مې په کار راځي او نو هغه ته یې ډالۍ وي چې عارف خان نوم یې په خیر آباد کې اوسېږي او موټر چلوي نو هغه ته یې ډالۍ وایي چې وایي زما د شکر ارمانه په ما ګرانې ګورې ښه زما د شکر ارمانه په ما ګرانې ګورې ښه که چاته اوري زما څه وي زړه کرانې ګورې ښه او که خلک هر څه راته وایي بیا به د خپل یار ساتمه زما د څه وي زړه ارمانې ګورې ښه او یو بل شعر که نه وایي چې نه ژوند کې چې غمونه دي نو څه به کوو ژوند کې چې غمونه وي نو څه به کوو مینه محبت کې چې فکرونه وي نو څه به کوو ژوند کې چې غمونه وي نو څه به کوو مینه محبت کې چې فکرونه وي نو څه به کوو او چې یار چې د رقیب سره ګرځېږي او ما پرېږدي چې بې ننګه یار یاري سره نو بیا څه به کوو مزاحیه را سره شریک کې ملګری په انتظار دي مذاخې شعرونه دي وایي چې بیګا په خوب کې جانان رالو بیګا په خوب کې جانان رالو زه په ژړا شم ومې لیدو سم توره بلاونه او د حبل هم له ډالۍ وي که نه وایي زما جانان مثال د سپی دی زما جانان مثال سم سپی دی په هر ځای ټمیږي د سم بدلام کمه او وایي هر ځای کې غپیږي لکه مار هر ځای کې غپیږي لکه مال جار لکه د مال جانانه جار لکه د مال ترنم کې او سولت ما غانې بار دې لیکلې دي او خدای دې زبا سره یو زیکا مات دې ګران جدائی د بل بشبا مات دې ګران جدائی د بل بشبا خلکو اختر کې غاړې ور کړې مات قبر جن جلال می لاس نارا کوي لا نارا کوي لا او اختر مرا زوا پشا چې بی وفا جلال می خستی دی لاسولا او لاسولا او یار می ٹک ٹاک کی سپر سٹار دے او یار می ٹک ٹاک کی سپر سٹار دے او زما غریب سړی اوس نه باندې سوالولا او سوالولا د پایو ټیکه دار واورا زما جانان په پاریو کې کمیانا او میانا یار می ټیک ټاک بالتی مین دے او زما غریب د احسان نګړي تپوسونا او تپوسونا او پټولو ښکلو کې خیسته دی لمبرول دی زما ځالو یو الګ بیا دی د ټیک ټاک پټولو ښکلو کې مین دی لمبرول دی زما ځالو یو الګ بیا دی د ټیک ټاک یو الګ بیا دی د ټیک ټاک ډیر ښه دی ډیر ښکلی احسان ارمان څنګه دا شکی هغه کیسې دې پرېښوي که نه جاري دي بس هر څه مې پرېښي دي یار وایي چې نن سبا خو ته ورته پیسو دی وایي چې جب نه مې پیسې لاړې نو نیمه لاړ کې پرېښوم چې جب نه مې پیسې لاړې نو نیمه لاړ کې پرېښوم د بې ننګو د یارانو نه په قبر کې امن غواړم او چې بجب کې دې پیسې نه وي رحمانه رحمان بابا صحیح ویلي دي وایي چې بجب کې دې پیسې نه وي رحمانه کپټک بازار روانې بازار ته دی په دغه حالات دا واقعیا تېروه احسان ارمانه پروګرام به راټولو اخیری کې رقیبانو ته یو چیلنجي شعرونه ووایي یو څو بیا پروګرام راټولو زما یو شعر د رقیبانو د ډالۍ وي او وایي هغه چې ما به ژوندی پرېږدي د هغه محبت به په ولا به لیونی پرېږدي هغه چې ما به ژوندی پرېږدي د هغه محبت به په ولا به لیونی پرېږدي او زه رقیب څنګه ستا کوڅه کې پرېږدم زه رقیب څنګه ستا کوڅه کې پرېږدم څوک به په خپل کلي کې سپی پرېږدي ډېر ښه
او دا بل هم دا لري رګیب ته کنه وې دې زدي زدي دشمنانو نه نه مزله توړ دې د بیننګ د اوسانو رګیب دا مزله توړ دې دې زدي زدي دشمنانو مزله توړ دې د بیننګ د اوسانو رګیب دا مزله توړ دې او چې به جانان سره بسک بسنګ روان دي دا بیننګ د اوسانو رګیب دا مزله توړ دې او یې رګیب ځان خبر کا مگر دې کې د جانان سره لکی بازار خبر کا مگر دې کې د جانا سره اسې ته چې تګب لګي او ما بچا ته غولې وي او لکی با ته بشر دې کنه ما وډی څکړې ورکم شو وای سب شکه نکار بدل لا وګورم چې یار سره ګرځې کې بدلدار بدل ته وګورم سب شکه نکار بدل ته وګورم چې یار سره ګرځې کې بدلدار بدل ته وګورم ځان نه سړی جوړ کې ایرګي با کدی ما وډی تکړې وي ډیر خدي اخیری کیسه ویل غواړي بس اخیری کی دا پیغام ضرور بچی چا سم نه غوښ کی او پدې کله په دې راوي ته کی ما سره او ما دې راسي او دې کې حالات والله قسم دې بالکل سو مې 0% زیرو دې کې خرچي اله دار سنبالي الار جکم دې ټول زیرو دې جکم کته تا ویډیو ګوري کنه مالی اله دې خوینو بلای به روبانی نو کته ته ما سهل به کوی سره زوي زه به تاسو پر ویډیو ګانې کوم شروع بیا ما تاسو مزاک تور باندې او که څوک نه زوي نو بیا تاسو خپل کار دې زما خپل کار دې ٹھیک شو جی ډیره مهرباني ملګرو تاسو ووري د احسان ارمان اویل چې ډیر زیات د غربت چپورا گیر کړی ما او د چا چې هم وس رسی نو سنا څه خپل دای سره وکې په دغه پیغام سره مونږ ترا کې اجازه خا د اوباد بریالیو سه دلوي الله پامان